نیم پروگرام پښتنه کې تاسو قربا محمد نیم تاسو سلام وي ګرانو مینوالو نن موږ تاسو بیا یو د حقیقت مخې ته راولو چې باغې کې زموږ زړه جاړي موږ دا ټیم مردان جنډې کې موجود یو او دا ټیم موږ سره یو غمځپل انسان موجود دی چې نوم یې دی لالزاده دوه درې کاله مخکې هغه په مردان په شان ادیکار دفتر کې د ظالمانو د دماکې ښکار شوی نور هم پکې دنیا خلک زخمی شوي وفات شوي خو په هغې کې دا بدنصیبه لالزاده کاکا موجود و هغې موږ سره دلته کې موجود دي وطرد سره سماجي اصلاحي تحریک لونخوړ مشر سوراب صاحب هم موجود دي راغلی ګورو د هغوی سره خبرې کوو چې د هغې ژوند څنګه تېرېږي د کومو سختو سره هغې مخامخ دي تاسو زموږ سره اوسئ مینهوالو لالزاده موږ سره موجود دي د هغې خبرې واورو السلام علیکم تاسو دا حادثې دې ځای ته څنګه لاړې د نادره دفتر ته څنګه لاړې دا حادثې دا قسم ته مختصر شان بیان کړې د نه دا تر لام زما د اسټنټ کارډ ډاک شوی هغې لپاره زه تللی وم او تقریبا دوه نیمې درې بجې به وې چې زه لاړم دغه نه دماکه وشوله بیا د هغې نفس په ځای پوه شوی نه یم بیا چې زه په اوښ کې راتلم تقریبا چې لکه شپه ورځ یوه نیمه ورځ پکې وتې وه صحیح چې راغله دغه شوم چې کله په اوښ کې راغلم د یو لاس کار کوو د خپو او د بل لاس کار کوو بیا رو اوسه پورې دا خپې مړې دي یا دغه شوي نه دي نامه نه ښکته خپل کار نه کوي نه کوي نه صحیح او لکه دا لاس غوږونی دغه کوي خو د ګوتو کې هغه حرکت نه زور نشته لري او دا څومره ټیم شو دا تقریبا دوه کاله وو دوه کاله 2015 کې شوی دا هغې نه پس بیا منځ د حکومت د طرفه هېڅ لاس امداد نه دی شوی نه دا تاسو څنګه وایي حکومت خو چې کوم دی نو اعلانونه کړي وو چې موږ به چې کوم زخمیان دي هغې ته به دوه دوه درې درې لکه روپۍ ورکوو نو دا څنګه دام چې کوم دی نو هغه وایي وادې وي هغه هم بس اوس پته نه لګېږي چې هغوی دا وایي چې شناختي کارډ مسله ده شناختي کارډ نشته لري او شناختي کارډ نشته لري شناختي کارډ خو زما د پلار هم نه و بلاک شوی و او زه د هغې لپاره تللی وم زما نه جوړېږم صحیح ده اوس تقریبا دا دوه درې میاشتې کېږي زه پلار شناختي کارډ مې راغی خو لکه تقریبا اوس دا یو 25-27 ورځې به کېږي چې پلار مې وفات شوی دی مینوالو څنګه چې تاسو دوی خبرې واورېدلې وی غریب تباه دی واقعي چې تباه دی موږ دا حیران یو چې دا څنګه ګورنمنټ دی حقدار ته حق نه ملاویږي موږ چې څونه پورې وګرځېدو کو بېنظیرې کارډ دی هغه مالدار ته ملاو شو کو صحت کارډ دی هغه مالدار ته ملاو شو آخر دا غریبانان به چېرته ځي لږ سوچ پکار دی لږ انصاف پکار دی او پاتې شو زموږ د ملک واکداران زموږ حکمران زموږ مشران صرف د اوټونو په ټیم کې به نه چې راشي اده د شپې 12 بجې ولینی بیا وروسته د خپل کس تپوس نه کوي ځکه چې دا هغه مطلب وشو هغه پاشو او غلطي دلته زمونږ د چې مونږ صحیح کس نه خوښو خو بیا دا هغې نه پس اوس دا ژوند تیریږي بس په کټ پروت یم او پلار مو صلاح خو دې په کولی شو او موږ سره الحمدلله جړې ولا خین داد کړی دی صحیح د گاونډیان مخ دي گاونډیان هم شکر دی په ټول اجنډا کې په ټول دا چې وګړې جړې مرخه خلک نشته صحیح موږ سره اوس په ټول علاقې خین داد کړی دی او موږ سره د حکومت تر طرفه کم دا چې کم فند او کم دا غو دا غو څنګه دې ملاو شي دا که تاسو یو روپیه هم نه ملاو نه نه او علاج هم په خپل پیسو باندې لګي یا خپل پیسو باندې کو ډاکټران سره علاج ممکن نه دی علاج کی هغه علاج ممکن نه دی خو لکه واره باندې کیږي زب لکه تادی باندې کی په واره باندې کیږي خو د پیسو د لاس باندې د پیسو د لاس باندې پاتې دي بچی مسودی بچی مال د خدای رسول سبق وي سبق وي سبق وي او د کور گزارو کاستنګ تیریږي چیډ وړې د دی وړو کپڑے پیزار جامې سو پروګرام دي دا سفرات سا بسو خلک خپل لا سندات کوي خو چا کپڑے وسه کیږي خو چا نیوی کی خو چا زړې کیږي خو چا غړې د وسه کیږي خو چا مالګ د وسه کیږي الحمدللہ تر اس خر خر لا تا خین دات کای وسو الحمدللہ دا صدا دغه په کار دی چې زبنګ د حکومت د طرف صدقه سنه در سره دغه وشي سمدد وشي سمدد وشي الحمدللہ جندې مله خین دات کای خو د یو کور بل کور د ودانی خو ودانی دلې نو سو مفتی اباد کړه نو کاش دوه کاله وشو په دوه کاله کې مسخت خین دات کړه نو چا په اختر کې وسه کیږي په چا په دس کیږي ولا چا به غیر د زکات سو وس کیږي هغه لا سره الله سیندات کوي او دا کور خپل لګو پر دی دا کور په کرایا په کرایا باندې دی ها ها دا کور په کرایا دی دې زمونږ د 1500 روپیا اوس د نالي ستادي بیماری دا کم اس کم دوه کال وشو
الحمدلله یو کال لا تقریبا چا کرا دا کړي وا ها اوس چې کړه ول ویسو کله کو کله زر وا دی کله بین سو وا خو هغه ما سره خلاص دا کله وام نلی کله وام نلی ها یدی نو نو می سره جان محمد ها مونږه دې ټیم کې کوم دی مونږ ته مونږ څه کیسه مخالک پکار دی زمونږ د حکمرانانو نه زمونږ د مشرانو نه زمونږ د ملت واکدارانو نه جان محمد کاکا خې انسان دی ډېر غټ دی چې دوی سره دونه هیل پوکی چې کوي خو ته پری دی زه دایي همت ته سلام کوم ډېر ډېر مننه خ جی علاج اوس روان دی علاج کیږي خو لکه د غټ علاج وسم نه کیږي سړی مستقل دی ټیم راغلی تاسو باندې چې د لوګي تندي ستي سختي تیری شي خامخارا غری دی خلک یو خلک سو وای اسو کی نه وای کوم چې ار څو خپل وس مطابق امداد کوي چې چا په زکات کې وس کیږي کوم چې د اختر وس کې چا د سی وس کیږي نو هغه منډه تر لره روانه ده خلک زر لکه د خپل ما جوړ چې کوم ده دا ټیم اخلي او پیسې غواړي سوال راځي پیسې در سره نه نو په سبا جاج وکي په سبا کور وساتي په سبا سو کې تر چې یو سړی 200 روپۍ درکې ته په 200 روپۍ په کور کې اچي کوی جاج ورکړي خامخا خو دونه څه په کاري سړی سره داسې امداد وکړي ذات د حکومت طرفه څه ملاو شي نو زمونږ الله مهربانه بادشاه دی زر سړی په 200 روپۍ ټکېږي په 1500 کېږي څوک په 1,00,000 ټکېږي دغه اوس علم د الله ته دی دا ضروري داسې چللې چې نن سبا در باندې تندر را پرېوت نو دا به په تا را پرېوتي بالکل ځکه چې موږ خلکو چې کوم ځان له مشران جوړ کړي دي هغې وروستو بیا تپوس نه کوي هغې خپل مطلب وکړو پاشو لاړه غټې کرسۍ ته ورسېدل وروستو بیا تاله نه راځي نو د هر سړی را شي په کوڅه کې ورته کې ور ورته ولوي خپل مطلب خپل وټي نو بس دې نه واځي د نه ستا بیا نه په تاسو تپوس کوي نه پوښتنه کوي نه دی راځي څوک راغلي ایم پی ای مینې څوک ناظم څوک راغلي دي نه نه څوک هیڅ څوک هم نه دی راغلي د دوه درې کار کې څوک هم نه دی راغلي څوک هم نه دی راغلي ډېر د افسوس مقام دی نو بس څه کوي دا وځي د او ټول څه ته وي خدا غي او دې دغه کې سیاست کې سیاست څه ته وي استاد به وټو اخر در نزی با په سیاست کې بده وي دا ولیدا ته پوسټ ته ته وره دي خان ته دی دغه ته اسلام اباد ته ته دی او خان ته دی خبر ته دی مینوالو زه په هر یو پروګرام کې دا ویم چې دې مشرانو زمون سره د خدمت په نوم باندې سیاست کړ دي بانه جوړه کې مو خدمت کو خدمت خدمت نشته دي او په دغه بانه زمون نه اوټوالي او بس خبره ختمه حکومت نه سوغخته کوي روزبره حکومت نه دا دغه خو کوي علي علي به غوړو چې کوي رااله چې کوي چې نه کوي نو سبته غوړو چې کوي مسوال ته دی جان وي چې یو دونه دا ورکه یو دونه پیسې مریض دا ورکه یو دونه نه مړي له ورکه مګر دا غشي نو چې نه دې کار راوړي زه زش نه دې کار نه کړه زما شنه دې کار خدا زما د زما په شنه دې کار ته او د پلار وغه بلاک شو او غیر تیری اوس مې د پلار شنه دې کار راغلی شنه دې کار څه ته وای زه شنه دې کار نه کړه د چي یو سړی یو مازور وی نه یو سړی بوند کړل نو کی دا غو شنه دې کار په خپل اختیار شي بالکل اوسې نو زه شنه دې کار په شنه دې کار د اوسو ته ډوړې خو نه ورته شنه دې کار خو په جب کې کوم دي زه شنه دې کار نه شنه دې کار نو مطلب څه شو کنه شنه دې کار کی وسته په کور کې کنه شنه دې کار بری ګرځي مونږ تر لبه لوري کړو ور سو کیږي په خپل دغه باندې کیږي او وسه فورې یو څومره سچا ټول کارونه د مخ مل ازي دي ټول د چا وس کیږي هر څه مالدار ته ملويږي حقدار ته حق نه ملويږي کو دې مینې سره نوکر وي تاته به ملويږي کو دې مینې سره چپړاسي وي تاته به ملويږي عوام به تش ګرځي لا ګرځي وسو پلاته وي وسو پسات وسو پسات هغه دې سم نه نو بس دمګ د حکومت نه دا دا غره چې کم اس کم موږ دوه لاس دا دوکي چې هغه خپل علاج خو به جاري وساتو که کوم زمن دا کو دی باندې چې زړه لګي او کله زړه لګي د دې دا اس په تر لګي او د دې بیماری او خکې د خکېږي په لکه ټیم اخلي اوس دا ټیم دا په علم الله ترې څو د ټیم اخلي هفته اخلي میاشه اخلي کال اخلي دوه اخلي نټی کیږي دې سپاتا نه لګي کوشش خو پکار دی کنه خپل کوشش خو پکې کنه کې دی شي چې یو د یو ډاکټر علاج خدا تعالی زمون د خدای بار کړی دې سپاتا نه لګي خو بیا موږ دوه پکار چې هغه داسې دا کوشش خو ور سو نه اوس موږ د مت نه دا نه د کوړ چې موږ د تا باندې باندې کی یاري موږ د ټوډي و ټوډي و درې چې دوه لاس دا دوشي دې منې تر پا یا دې پیش چې دوه منډه تر را دوه د غره له وتی چې هغه خپل نیم یې غ خپل خپل نیم خو بیا شي کنه هغه ټول خو زفرې دا
غریب خو ملاو شي نو موږ تر اوسه پورې نه نه د حکومت تر طرفه څه ملاو شوي دي نه د ایمینیا تر طرفه څه ملاو شوي دي او نه راغلي دي او نه څوک دا تپوس کوي هغه ولې تپوس کوي چې دماکه وشي بازار پسې به کمرې وځلی کمرې وځغلی بس یو ته به وایي ته څنګه بل ته به وایي ته څنګه دا ورته نه وایي چې ته په وروسته څوک بیا دا تپوس کوي او نه د هغې نه مخکې څوک تپوس کوي زمونږ دا د هغه چې دوره خو څه وشي زمونږ یو کور په کرایه دی او یو زمونږ هر څه دغه دی یو دا زمونږ د ګټې وړې څوک نشته دی نه مې روغ شته نه هغه پلار مو هغه اوس وفات شوی دی او دغه بچي دي نو دغه به څه وکړي نو خامخا سړي له هغه خفګان هم وشي دغه هم وشي خو بیا شکر دی په دې ښه چې دا د الله طرفه وه خو د انسان د سیړه وه نو هغه کم کم راټین کوه خاکو اوس دا یو مینې طرفه وی موږ وایي مینې څه زور څه زور کولی خو بس هغه لیدې خدای پاک هدایت وکړي چې دا څوک دې دا کار کوي او هر چا سې د خدای دغه وکړي چې د دومره پیشي چې پړکې درخم اوبه راشي اوس دا پته نه لګي چې دا تماکو ولې د کم ځای نه راځي د کم ځای نه راځي دغه اوس علم الله تلی او دوی څه غواړي او څه دغه کول غواړي پردي بچي تباه کړو پردي بچي میاندې کونډې کړلې هر څه یو خطرناک کړو د څوک بازار ته نشي تللی د بازار د دغه ژوند یېرې شو ژوند د یېرې شو په کور کې به نشي ګرځېدلی پیسې هم نشي ویلی خو بس دا ساده نشه د ګیدړه ساده کړي چې په کور کې ناستې د هر چا به خوښې کو ډک د اواز اوچت کړو ساره دې بیا دغه بدن پته نه لګي ګرانو مینهوالو د لالزاده د ړه اواز تاسو واورېدو ژوند ډېر په سخته تېرېږي اخر لږ سوچ په کار دی بچي کچ کچ ماشومان دي یو بوډا پلار یو هغې به منډې ترډې والې محنت مزدوري به کو هغې هم وفات اوس دې د دې کلي والا خلکو سره الله خو کړي چې د دوی سره هیلپ کوي ځکه په خپله خو شپې کار نه کوي دې نه علاوه یو سترګ هم معذوره شوې ده مینهوارو دې ټیم موږ سره د دوی د کلي یو کسم موجود دی چې هغې دې باره کې څه وایي پلار هغه به کم از کم لږ دوکان نه ولې خزا وړه وایي او هغې مو خدای پاک واغېسته نو اوس زمونږ دا مطالبه ده چې کم از کم ته سره دومره خوږ چې دې کې خپل علاج وکړو او هغه ټایم هغه ډوډۍ موډۍ چې کوم دی دا نه چرګا دې نه غواړي دومره شي د دې هغه لږ ژوند خو په خوشحالۍ تېر شي لږ ژوند دې هغه د دې بچو جامې نور بچي بیماری بلا خبرې دي کنه موږ دغه وجه د سر دغه وشي لږ مدد وشي لږ مدد ډېر ډېر مننه جی موږ سره د لونخور اصلاحي سماجي تحریک مشر سوراست موجود دی راځي چې غي دوی باره کې سوچ سم علیکم وعلیکم السلام جی د دې رور چې ما خبره واورې نو دې چې دماکه کې د خپل پلار کاري بلاک شو او غیله تلو نو ته پدی باندې بلاس شو دی ان تکي زخمی شو جی دې اوس لاندې بدن چې کوم دې سترګې یو نشته دی او لاندې بدن مړ دی او سنور بچی دی او یو بډې مور ده او کور والدی او بوډا پلار هغه ته بدن نه میاش نیمه مخکې وفات شو خو د غم خبره ده چې د تر خپل امداد خو ملاو نشو او کم از کم دا ایم این ای او ایم پی ای چې کوم دي دا خو چې دلته د کور نه راغلی وي هغه امداد نه میلاو ده جدا خبره ده خو تپوس ته خو راتله په کار وکړه چې ستا ګزاره څه کي یاره سره جو زه دا حیران یم زه د خپلو مشرانو ته حیران یم چې خپل د ریا دپاره کار کوي هغه خپل هغه دغه چې کوم دي نو بهر راوباسي که نه نو هسې لږ سوچ په کار دي لکه لرې مزه اوس ابلو زمونږ چې کوم ځای کې په پنجاب کې کوم واقع شوې ده نو زمونږ د کی پی کی کسان چې کوم دي نو ټول زمونږ مشران هلته لاړل څه وجه وه ولې دې غریب له ولې نه راځي چې دلته پنجاب له چې کوم موږ دا نه وایو هغه هم غریبانو ظلم وسره شوی خو اخر چې لکه شروع خو د خپل ځای نه پکار دی نو څلې خپل کور کې خدمت نیو بار د دین د خپل یو ډرامې جوړې کړې دي به دا خو د سیاست نه بغیر کار دی دا خدمت دی دا جز خو په دې خو درچا حق دی نو موږ کې دې شو اردو دی موقامي ام پی اس رمې دا ویګو د باره کې چې هغه د پر سکړي او کسینې دې کړی البته موږ خپل کوشش کوو چې دوی د پر په کور کې دې د صدا سره روزګار روان کو چې دې د دغه گزارې کار پر چاته لاس نه نیسی چاته لاس نه نیسی موږ دې د ام پی اس سره مشوانی سره سره ملاو شو ګور دا خو دوه کالو شو کم اس کم ته ملاو دل خو راتلو خو ته پکار وګا او دته پیسې دې دې ملاو شي چې د په پیسو پس منه تلو چې خپل حق ملاو شي کم چې د زخمیان او حکومت د اعلان کی جی او جی مطلب سمو ته دې ملاو شي نو دې له خسنه سره پکار دي کنه چې سلاس خو ترو شي کو نور سینې لګ معمولی امداد شو دا غي سره چې کوم نه د کور کار کچ کچ ماشومان دي جی
دا خبر خو صحیح ده خو اوس که مونږ څه وایو نو بیا به دوی دې په موږ باندې تنقید کوي نو دا زه په دې عوامو باندې پرېږدم چې دوی خپل سوچ وکړي چې مونږ کم طرف ته روان یو او چا پسې روان یو څه کوو او دا سیاسي خلک مونږ سره کم ګیم کوي زموږ د مجبورونه کمې فایدې دي هغه شزونه منډې وي چې په کیمرو کې دي چې داسې د دې غریب دی خو دې خو شناختګار لم دی خو بوټۍ ده نو مونږ به د هغه سره میلاو شو نور خپل بس چا خبره خپل سوچ دا وایي په خپل سوچ کې مونږ کم خراب ونه اوس څه کوو او مونږ سره څه کیږي نو زموږ چې دا زموږ د خپلو خلکو زموږ چې کم دی ناهیلي ده چې مونږ اوسه پورې چې ته صحیح کس ځان له مشر جوړ نه کوو نو بس دم داسې چې مونږ کوم دغه کوو نو هغه مونږ نقصان طرف ته وانو دې سیاسي خو مونږ ته سیاسوسونه پر دیم دی مونږ څوک فایدې را نه کړې او نو د داسې مجبوره کس څوک دغه راځي تپوس لري چې دې حال څه دي څوک پیدا نشته نو څه دې بس خدای دې پکې خیر وایي چې مونږ به خدای نه خیر وایو مننه جی مسلمانان بار دی دی بے وسا لاچار انسان سر لگ لگ مدد کو ان شاء اللہ کی دی غمگین زندگی کی ڈیر خوشحالی راتی چو دائیو خبر ہے ددی خلق پہ خدمت کے سکون دی راحت دی هم د دې سره زموږ د پروګرام ټیم ختم شو کیمرامین اختر منیر سره محمد نیم تاسو نه اجازه غواړي د الله په امان مینوالو دا هغه ماشومان دي د ګل پشان کوم چې د سبق نه محروم دي او تاسو د امداد منتظر دي